چیرې؟ دا دا چې هره وي دا ستلاسي دا و سړیا دا خو تبرګي دا تبرګي دی منی سکے دا لاس ګرځي سره سره پیغلی نو دا غله سوی غله خو هغه سړی بزی چا سر چرته جیب کې روپۍ روپۍ د چا زمکۍ د چا زمکۍ د دې سړی دا خو لاندې کړ د شپې پته نه لګي د ترې نو دا پریری سړی دا هیڅوم نشتی پوچا گٹ پاتے یہ پالو سے خبر تا او کو مال ایو سره بار سار کړه هغه څنګه خبر وته کولا هغه آرام ته به کو سره پیسہ کې ما سره نو ها نو سره زما دو پلاری زی پوسو ز لیډر ها سره سټریش لیډر ما نه کې پاتې کیږي بار بوس پد هر ټول ظالما ها اته و ز لیډر اته و ز تاو کوم قسم ور نه کا الله ساتیا کوړو روپے نه نه باندې دیواله پځه پوری لاڑی خدا دے خسا تھا آرام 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 راضی با گاڑی یار پیم چی خدا نو خو یخ دی خو راضی چی بنده خاصا زی خوشته سمسلا نیسی حرام پنیر دا خدا سرام را گاڑی راضی بازار کی نی سار جوړی رو ها ما نن ډیر سار جوړی ولی خیرو ای سار شو ما سکارو زی پز اپ دې ما بیٹه مرا غلو مس پخ خدا 15 سکند لم بغار دی یا مارینا آج گاڑی اوری کی شانکی ہے پیاو دنا قصر با خبر تا پوز بنوالی بس نا دا سڑے جتا پس راغ ہے بس بل چ خر سوال نا اگا سنگ چلو دا گاڑی راضی صدر سیف گاڑی نے پیسو اس لال تو ہاں اگا سنگ چلو اگا بس بل چ خر سوال تا چرتی دیوال بدر تو تو دا وے کولا تا سی پلو سے تے تڑم حرام سو دے پلو سے بند بلے گا پیسا دا کو ہاں لیڈر پیر سر ہاں کم کم خورو زمنگو ها ها زینا درا خدا جے خساتا یا سڑیا ما تے ولی دیا ز خو گاڑی نہ کوفم قسم رل رہا کا بس اگا کون گاڑی سالا ادی دے کہ گاڑی تھا ولی زما وستا درا لا خدا خبر اخی لگی ہاں ابو نورا لا ما سر زما سکا ٹونو ہاں اگا بچے کول گواری ہے زہر شیو پتا کا کارٹ مانیو بولی میو اپا اولی مخلوق دا استاد استاد دا بارے زہر شیو کا دلہ بارے دا تیریا چوی تیریا تیریا مانی دے دے تیریا آقا سارا نا کھلو پارچا دا یہ وقتی تم لنکلے زم لنکلے با ما خسارے